السلام علیکم ملګرو. کله چې موږ د ایپل آی ډي جوړ کړو هغه په آیفون یا آیپیډ کې اډ کوو نو موږ د یو داسې ایرر سره مخ کیږو. څنګه کولی شو چې دا ایرر سولو کړو؟ تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ، سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او بیل آیکن باندې کلیک وکړئ زموږ ویډیو ټول نه اول کتلو لپاره. دا به موږ خپل آی ډي لاګین کوو، ایمیل او پاسورډ به ورته ورکړو. کله چې پاسورډ ورکړو نو اوکې به کړو، بیا به دلته آی اګري او نیکسټ، دلته چې کوم انفارمیشن غواړي هغه به ورته ورکړو، بیا به نیکسټ کړو. نو تاسو کتای شئ ماته ایرر راکړو. د دې ایرر ختمولو لپاره به اوس موږ خپل کمپیوټر ته لاړ شو. د کمپیوټر سکرین دلته به آیټون خلاص کړو، بیا به په اکاونټ باندې کلیک وکړو، بیا دلته هغه آی ډي ساین ان کړو کومه چې موږ په خپل آیپیډ یا آیفون کې ساین ان کړې وه. دلته به خپل آی ډي ورکړو او بیا به په ساین ان باندې کلیک وکړو. دلته به لږ ټایم اخلي، لوډینګ به وي او دلته کنټري به پاکستان، زه پاکستان کې نو ما پاکستان سلیکټ کړی، تاسو چې کومه کنټري کې به سلیکټ کړئ بیا به په کنټینیو کلیک وکړئ. او دلته کوم بلینګ ایډرس چې دی هغه به ورته ورکړو. بلینګ ایډرس کې سیټي، د سیټي چې تاسو کوم ملک په کوم ښار کې هغه به ورکړئ. او بیا دلته راځي زیپ کوډ. زیپ کوډ یا پوسټل کوډ به تاسو په انټرنیټ کې سرچ کړئ د خپل سیټي یعنی د خپل ښار. کله چې سرچ کوم تاسو په ګوګل کې راسي، یعنی زه اوس په کوم ځای کې چې د یو پوسټل کوډ دا ده، تاسو به خپل ورکړئ. دلته د کابل کوډ بیا دا دی، تاسو چېرته کابل کې اوسېږئ نو تاسو هغه کوډ ورکولی شئ. کله چې دا کوډ ایډ کړو بیا کته ایریا نمبر هغه تاسو کولی شئ چې هغه هم په ګوګل کې سرچ کړئ، د پاکستان کنټري کوډ یا ایریا کوډ 92 ده. تاسو زه ښیم تاسو چې په کوم ملک یې هغه کوډ سرچ کولی شئ +92. زه به هلته +92 ورکړم، تاسو چې کوم ملک یې تاسو به هغه خپل کوډ ورکړئ او هغه نه بعد به خپل نمبر ورکړئ +92. بیا به هغه نه بعد خپل نمبر ورکړئ. کله خپل نمبر ایډ کړو نو بیا به په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. کنټینیو بیا به هلته بیا په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. داسې به ستاسو ایپل آی ډي کمپلیټ شي. تاسو اوس کولی شئ چې دا آی ډي په خپل آیفون یا آیپیډ کې استعمال کړئ بغیر د څه ایرر نه. اگر کو ویډیو خوښه شوي لایک یې کړئ او د خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.